السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل زیم عطا خان تاسو ګورې ټیکنیکل پښتون امید لرم چې تاسو ټول بروغ جوړی الله خوشاله او آباد ساته ملګرو یو کس پوښتنه کړې وه چې ته په خپل یوټیوب کې کوم ویډیوګانې اپلوډ کړې مثال طور کې تاسو ته خیمه په دې باندې لپاس ولولنی چې کوم پیک تاسو ته ښکاري تاسو ته چې کله ویډیو شو شي نو په دې تمنیل ښکاري تاسو ته کتی شي ما بدا لیکل کړي په دې ویډیوګانو باندې تاسو کتی شي لپاس مې دا لیکل کړي چار داسې سټیټس جوړ کړئ فونس داسې ډاونلوډ کړئ هاو ټو میک واٹسپ سټیټس یا خوبصورت ویډیو بناو یا داسې نور قسم داسې ما لیکلي دي تاسو ګورئ پر هره ویډیو لپاس ما دا تمنیل لګولی دا لیکل مې پکړي دي وایي دا څنګه ساز کوو دا څنګه ولګوو په خپلې ویډیو باندې همدې لپاره تاسو برال شي خپل ځان پیک سلیپ ډاونلوډ کړئ پیکسل اپ اوپن کړئ چې کله تاسو پیکسل اپ اوپن کړئ زه تاسو درخه خیم ویډیو سکپ کوئی ما دلته کې تاسو کته شم د تاسو انټرفیس راغله د پر 3 ډاټ تاسو ښکارې په 3 ډاټ باندې کلیک واخلئ ایمیج سیز چې کوم دی په دې باندې کلیک واخلئ او دلته کې دا کسٹم دی کسٹم سره خاطر دی خو هغه شی اپشن دی په دې باندې کلیک واخلئ دلته کلیک کړئ د یوټیوب تمنیل په دې یوټیوب تمنیل باندې تاسو کلیک واخلئ دلته کې به اوکے کلیک کړئ چې اوکے تاسو ګوره کلیک کو تاسو کته شئ نو اوس په دې کې زه دغه کوم د لکه تاسو کلر دی بیک گراوند چینج کوئ او کنه چینج کوئ هغه تاسو خپل خو خاطر زه بوله چینج کما په دې کې زه سپین کلر دې کې سلیکټ کوم تاسو کته چې دلته ما سپین کلر سلیکټ کو د دې نه پس به تاسو بیا دا شروع کړئ چې اوس تاسو فرق څه کې ویډیو کوم ساده وي هغه به تاسو دلته کې پیک لګوي نو زه خو لکه اوس مثال درکړم دا ویډیو یې روانه ده کنه زه به دلته تمنیل ساز کوم زه تاسو ته وایم چې را تمنیل د ویډیو لپاره دا ساز کوي نو دلته کې تاسو دا شروع کړئ ما سکرین شاټ هغه ستاسو خپل ویډیو غانو نه هغه سکرین شاټ به زه دې څنګه راوخلم ما دا سکرین شاټ راوغستو تاسو کته شي ما دا سکرین شاټ راوغستو دینه بزه دا سره ویډیو غانې چې کوم دي دا به شي دغه کومه دې کو راکټ کوم تاسو کته شي دا ما راکټ کو تاسو وګورئ دا بزه دې سکول لګو مسل شو دغه سین دا ما دا سکول لګو دې سکي تاسو کته شي دا ما دا سکول لګو هغه نه پس بیا دا چل زو کومه چې دې خپل را شمه او دلته کې کوم دې سټروک دغه به کلیک کوم دغه سټروک لیکل دا دغه باندې کلیک واخلې دا بلک راکټ کې بس داسي داسي تمنیل چې کوم دی تمنیل د جوړولو دا طریقه ده صحیح شو ویډیو خپل غوړ ګورئ وس چې کوم دی د سر په ځای بل ایمیج هم د ځګین را واخلم لګ ولا د لاول بوسل لیکلو کوم بیا ورسته سر بل ایمیج را واخلم د سر په ځای لیکم څه تاسو کولی شئ دا مولي کو دا به زه اوکې کوم چې دا ما کله اوکې کوم دې ځای کې بدل زه فونټ چې کوم دی هغه هم خوښ کوم کلر چې کوم دی کلر به تور سلیکټ کوم او فونټ چې کوم دی فونټ به ولم یو راواخلم دې ځای نه ما یو فونټ چې کوم دی دغه فونټ ما راواغستو دا به را بولو کوم دې سي تاسو کته شي دلته ما دا دغه کو دي سره نور لیکلم تاسو کولای شي نو هغه تاسو خو خځ خپل غون لیکل چې کوم دي لیکل کوم دا غنه پس به تاسو ته پدې کې یو وپیک دغه زه راخلم تاسو ځان سره چې کوم دي دلته کې وپیک دما سره زه راخلم هغه په کلو ما غش شوند کې اپشن نه کنه دا یو زه راخلم سکته شي دا مرا واغستو دا بلک دغه کو صحیح شو دا په دې ځای کې زه ولګوم دا غسي صحیح ده کته چې دا د سیمول کو نو په دې کې تاسو دې کې اوس نو لیکلم کولای شئ نو زه ویډیو لګ سټاپ کوم نو لیکل اوس کوم دا غنه پس بیا نو ویډیو تاسو کنټینیو ساتئ خپل ګور تاسو کته شمه دا تمنیل لاس احساس کو تاسو ورته ګورئ ما دا تمنیل احساس کو دا به تاسو دا احساس کوي ځان لا په دې کې ما چې کوم در خپل ویډیوګان پیک چې کوم دی هغه لګو تاسو سره خپل پیک هم لګول شي بل پیک وسر لګول شي په سخت قسم مبارک ویډیو هغه پیک لګوي دا سره هغه سره یو شان دی بیا لیکل سره کې چیر دا ویډیو دې په مبارک دا هغه نه پز دا ته شروع په ځان سره سیو کوم دلته کې صحیح شو دا په ځان سره سیو کوم او دا به وزو مونږ ګورو چې دا څنګه په ویډیو کې مونږ څنګه ولګو تاسو برا شي ځان به دا براوزر چې کوم دا ډاونلوډ کړئ دا انډیکس براوزر دا برا ډاونلوډ کړئ تاسو خپل ویډیو په دې کې اپلوډ کوئ صحیح شو چې په دې کې ویډیو اپلوډ کوئ نو په صحیح طریقه سره تاسو ویډیو اپلوډ شي صحیح شو چینل ته اوس مثال طور کې زه دلته کې به تاسو راشي او خپل چینل چې کوم دی هغه به اوپن کړئ دا یوټیوب په کلیک کوي په دې خپل چینل اوپن کړئ چې کله تاسو په دې کې چینل اوپن کړئ
دا به اوس دلته کې کلیک کړم، دا به اوس د دې کې اوپن کړم، تاسو کتلی شئ موږ سره به یوټیوب چې کوم دی هغه اوپن شي، تاسو کتلی شئ موږ سره دا چینل چې کوم دی داسې اوپن شو. د دې نه پس به تاسو داسې لوکئ چې دلته پر پر سر کې چې کوم دی زما د یوټیوب لوګو لوګو ښکاري. که تاسو دلته کې تاسو د یوټیوب چینل لوګو نه ښکاري، په دې ځای کې باندې په دغه لوګو ځای کې باندې به تاسو کلیک واخلئ، دلته کې به سنګنګ آن لیکلی، په هغه کې به خپل چینل اوپن کړئ. چې کله ستاسو چینل داسې اوپن شو، بیا دې سر دې خوا ته تاسو ته زوم کوم، دلته کې یو غشي د آپشن ښایي تاسو ته ګورئ بربرې سر کې، د غشي د آپشن دی تاسو کتلی شئ، په دې باندې به تاسو کلیک واخلئ. چې په دې تاسو کله کلیک واخیستو، په دې کې اوس چې کوم دی موږ ویډیو اپلوډ کوو، کنه په دې چې تاسو کله کلیک واخلئ، دلته کې دا اپلوډ نشان دی صحیح شو. چې تاسو ویډیو اپلوډ کوئ د هغې نشان دی صحیح شو. چې تاسو په دې باندې کله کلیک واخیستو، تاسو داسې آپشن راشي، دلته کې لیکلی دی کنټینیو ټو سټوډیو، په دې کنټینیو ټو سټوډیو باندې به تاسو کلیک واخلئ. په دې تاسو کله کلیک واخیستو، دا به اوس موږ ته بل پیج چې کوم دی هغه اوپن شي، زموږ د چینل دغه موږ ته اوپن شي. په دې کې دلته ګوره، تاسو کتلی شئ دلته کې تاسو ته دا دغه راغی صحیح شوه. سلیکټ فایل دی، دا په دې کې به تاسو خپله ویډیو اپلوډ کوئ، نو په دې غش په دې آپشن باندې به تاسو کلیک واخلئ. چې په دې تاسو څنګه کلیک واخیستو، په دې ځای کې به تاسو ته ستاسو ویډیوګانې به اوس شو شي. په دې ځای کلیک ما واخیستو، دلته کې تاسو کتلی شئ لاندې دلته کې راغله، تاسو چې کوم دی ستاسو ویډیوګانې دلته کې شو شو صحیح شو. تاسو کتلی شئ، نو زه په دې کې دلته کې یو ویډیو راخلم، زما مثال در کړه، دا ویډیو اپلوډ کوم، دا ویډیو ما کلیک کړه سلیکټ مې کړه، دې دلته کې تاسو کتلی شئ د ما ټیک مارک دغه کو، دلته کې سینډ لیکلی، په سینډ باندې وزه کلیک واخلم صحیح شو. چې په دې ما کلیک واخیستو، تاسو کتلی شئ ملګرو موږ سره به داسې دغه چې کوم دی راشي صحیح شو. تاسو دلته کې تاسو ته ښکاري په دې لولنی ځای کې تاسو نه غواړئ ټایټل صحیح شو، ټایټل صحیح شو، دا دې دا لیکل دی ټایټل، نو په دې کې تاسو خپل ټایټل ورکړئ چې تاسو د ویډیو سره ټایټل وي، هغه ټایټل به ورکړئ. نو زه به ولیکم زما دا کوم ویډیو چې دا دا واټساپ سټیټس دی که نه، نو زه به په دې کې ولیکم واټساپ. تاسو کتلی شئ دغه واټساپ سټیټس چې تاسو کله ولیکئ، د نه لاندې لیکلی دا ډسکرپشن دی صحیح شو. په ډسکرپشن کې تاسو خپل لینکونه هم شیر کولی شئ، او خپل دغه هم لیکلی شئ، په دې کې چې تاسو لیکئ هغه به ولیکئ. بیا به دې کې لاندې راشي، دلته کې تاسو کتلی شئ تمنیل چې تاسو اپلوډ کوئ، هغه تمنیل دا ځای دی تاسو ګورئ ښه. په دې کې دا درې تصویران دلته کې درکوئ، دلته اوس مثال درکوم سره نه شو کوئ، نو په دې کې تاسو درې تصویران چې کوم دي هغه تاسو د ویډیو خپل تصویران وي. بیا دلته کې اپلوډ تمنیل، په دې اپلوډ تمنیل باندې به تاسو کلیک واخلئ صحیح شو. په دې اپلوډ تمنیل چې تاسو کله کلیک واخیستو، دلته کې ما سره لږ نیټ مسله ده، نو دغه وجې تاسو کتلی شئ تاسو ته به داسې انټرپرایز راشي. دلته لاندې کړی چوز فرام ګیلری صحیح شو، چوز فرام ګیلری، په دې باندې تاسو کلیک واخلئ. چې په دې تاسو کله کلیک واخیستو، په دې ځای کې تاسو خپل هغه تصویر چې کوم دی هغه به دا موږ وختي تمنیل ساز کو کنه، مثال درکړه دا اوس تاسو دا تمنیل ورکوئ، په دې تمنیل باندې به تاسو کلیک واخلئ صحیح شو. لکه اوس مثال درکړه دا تمنیل ما ساز کو، په دې باندې زه کلیک ما واخلم، زه د اسکم سره ایډ شو صحیح شو. هغه نه پس چې کوم دی بیا بلند راشي په دې کې، او دلته کې تاسو دا کیږي دا لاندې لیکل دا شو مور صحیح شو. په دې شو مور باندې به تاسو کلیک واخلی، چې بده تاسو کلیک واخستو د دې کې به خلک کوی، دلته کې دوه نشانونه تاسو لرکې نه لاندې چې کوم دی دا ما چې کوم ته تور ټاګ کړی، دغه ته هم تاسو تور ټاګ کوی، دغه نه پس بلند راشي. او دلته کې ټیگز غواړي تاسو، نو ټیگز به پکور کوي، زه بولی کوم واتس اپ، واتس اپ سټېټس ویډیو دا مولی کو، دا به پېسټ کوم، دا غزیه پسې نور هم چې کوم دی تاسو لیکل شي، نور پر دغه چې کوم دی نور لیکل په کوم تاسو کولای شئ، نور ټیگز چې کوم دی هغه مور کولای شئ. خپل ګور ته تاسو کتلی شئ چې دغه شان تاسو کله لیکل وکړه، دغه نه پس لاندې به راشئ، او په دې ځای کې تاسو ته ښکاري دلته کې چې کوم دی ویډیو لینګویج چې کوم دی هغه لیکلی دی صحیح شوه. په دې ځای کې د ویډیو لینګویج دی صحیح، لینګویج باندې تاسو کلیک واخلئ، په دې کې پښتو سلیکټ کړئ، که تاسو ویډیو په پښتو کې نیواله که په اردو کې، نو بیا په کې اردو سلیکټ کړئ. دغه نه پس چې کوم دی تک لاندې لیکلی دی ریکارډنګ ډیټ، په دې کې به تاریخ چې کوم دی تاسو په اوس تک اپلوډ کوئ، نو ما په کې دغه تاریخ په کې به ایډ کړئ. دغه نه پس بیا چې کوم دی دلته کې لیکلی دی برف سر کې درې آپشن تاسو درکړئ، بیا د خواني آپشن باندې به تاسو کلیک واخلئ صحیح شو. په دې تاسو کله کلیک واخیستو، دا چې کوم دی دلته کې به پبلش باندې به کلیک کړئ، دغسې پبلش دلته کې لاندې چې کوم دی پبلک دی صحیح شو، بلې پبلک باندې به کلیک کړئ. او دلته کې بلاندې راشي، دلته کې آخري سر کې دلته پر آخري ګوټ کې دلته کې لاندې
پبلش تاسو ته چې بده تاسو کله کلیک واغ تاسو ویډیو به پبلش شي صحیح شو دې ځکه به دې سیټ ته به ګوره دلته کې انسی خی نو که تاسو سره دلته کې سو پور پوره شوی نو بیا به هغې نه پس تاسو پبلش کوئ صحیح شو او که تاسو سره انسی نه وي پوره شوي هغه ته به صبر وکړئ چې کله انسی پوره شوي هغه نه پس به بیا دلته کې د خو سیټ کې لاندې دا پبلش لیکلی به دې پبلش باندې به کلیک واخلئ نو ستاسو تمنیل چې کوم دی هغه په دې ویډیو باندې هم ولګي او ویډیو به په صحیح طریقې سره اپلوډ هم شي صحیح شوه نو زه یې اپلوډ کول نه غواړم نو زه به چې کوم دی هسې ځان سره په چینل کې وساتم بیا وروسته اپلوډ کړم ځکه تمنیل والته ما پردی لګولی دی تمنیل به ور صحیح کوم د هغې نه پس به زه بیا اپلوډ کړم نو بیا پر سیو باندې کلیک کړئ تاسو په پبلش باندې کلیک کړئ نو ستاسو ویډیو به بیا اپلوډ شي تمنیل به بیا ولګي ښه په صحیح طریقې سره صحیح ده نو که ویډیو خوښه شوې ویډیو سره لایک کړئ چینل سره سبسکرایب کړئ او بل نوټیفیکیشن سره کلیک کړئ او فعال باندې کلیک کړئ چې زموږ هر نوې ویډیو تاسو ته ټول نه مخکې در رسي نو اوس مهال راکړئ اجازه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بائے